Bismillahirrahmanirrahim. Safdar Hussain, the Afridi Hub of Learning YouTube channel, na the Microsoft Excel 2016, the next video sara hazir dai. The tour naval khuzay to tour yorona mazirat gorm zaka che da video ke lag bande ke let shun kho tabiat me lag gad wad wo no dasi masrufiyat un yagi waji z let shunam. Kho bar hal zabe hafta ke khama kho to sara promise che mo be wa video upload ki sai au ka lag free um no dwe bim ka um kha nan mung zaka monthly attendance sheet jura using count if function matlab mung function start kari the basics na count if count a count da mung video no nan mung count if yayu yani count if to so kum tarika ke istemal awale shu kum kum situations ke to so istemal awale shu nan be to slide use balki der matlab ede de fayde pata be tasal ke walagi kha attendance sheet let's suppose to sla assignment me law shu pa project ke ya organization ke je to so de tool staff attendance sheet jod ko chok chumra absence di chok chumra leave one took sumra present the opadamiash ke sumra off days we matlab hafta at war kazani organization ke off day sirf sunday we no bia pa abonem to chala wala shu zato sla sirf tarika khayam che tsange be mungda jodaw ye tool novel moda yo sel merge kadai dai no zaitina merge property khatmawam wele khatmawam zaka che zadalta 1 2 3 matlab sumra months ke day di laka april agaz zadalta likal gorm ne gi par mo merge property khatam kada wele me khatam kada dam deta yam sahi shwala kha uz zakam ek me wali kalo no gora de mosra april month ra ona no april ke mosat shi de ek na wakhla 30 pure days di no mo one wali kalo no che one mo wali kalo ze be so kam ze be control key press kam plus sign de mosra rolo o drag be kam tar ha pere bra ona m che kale mosat 30 la ora si sai shwala da us gora 27 28 29 da 30 30 pere khoda ma ora sawlo us de tour na ol pate ke gora ka to su gora ne mosra tar 15 pure mukhamakh mol khkori u bakaya mol na khkori sai do no da be zo us da se چ ټول مولا په فرنٹ باندې شو شي نو ګوره مو اول د سیل د موسم مرج وو ګوره چې مرج وي طبيعت څه کولای شي بیا تاسو یو مسله راشي څه مسله راشي لیټ سپوز ګوره زیام چې زه د یو کالم چې کوم د موده د سایز موزون نه جوړ کړلو دم را سیدو و زه بیا څه کوم دا باندې ګوره دلته بره په کالم باندې مو کلیک کړو فارمیټ پینټر مې راوخستو مطلب دا چې زیام چې په دا سایز باندې کالم مو سره ټول شي نو ګوره دلته چې کله یو کالم په سر باندې مو سره پلس ساين راغلو سیدو نو زه به دلته کلیک پریس ونی سم او ڈریگ به کوم چې څنګه روان کوم ګوره دا به نه اپلای کیږي چې څنګه ګوره کلیک پریک دم ویل اپلای نشو وی کین ناٹ ڈو دیٹ ټو ایمرج سیل صحیح شو یعنی تو چې کومه کرایټیریا سلیکټ کړه په دغه ایمرج سیل لاین او ځکه مرج پراپرټی به مون ختمو نو مرج سیل کوم یو دی دا دی نو مو دنه مرج پراپرټی په کلیک باندې دوباره ختم کړل او زه څه کوم چې د څومره مودې دی سایز دی د کالم باندې مو بره کلیک کړل او زه به فارمیټ پینټر باندې دی فارمیټ وروخلم او کلیک په دلته پریس ونی سم او ګوره ډریگ به کوم تر ټی پیری به بوزم چې کوم د مو لاست کالم دی صحیح شو کلیک چې ګوره څنګه پریک دم نه مو سره ټول کالم چې کوم دی دا مو سره په یو لاین باندې شول مته په یو سایز باندې شول صحیح دو نو اوس که تاسو یو چې اسمه مثال د مو سره د سلونه لګ نور هم وړ شي نو څو کا دلته د سلګ دا نور رو ډریک کا دومره شول او دا سایز د دغ زنګ بیا فارمیټ پینټر باندې نوٹ کا او دلته ډریک کا د سی بوزا تر کومه پری تر تر ټی پیری صحیح شو نو اوس ګوره مو سره مطلب اٹینډنس شیټ خوره خوري په دا باندې صحیح او دا چې کوم دی سنټر دای دا هم ز مطلب اوس ګوره کې دغزینه سلیکټ کم د ټوله ایریا تر دغزی پیره او د بوره مرچ کم نو د موسره وګوره د په سنټر باندې راغلو صحیح اوس زته کوم پدا کې ټول ناول نمبر اف اف ډیز کتل دي چې موسه کومې کومې دي صحیح دو نو غیله ز اف ډیز لیکم موسه ګوره سنډي او زم چې سچرډي او سنډي دای موسره اف ډی دي نو ګوره چې دای او 7 تای 6 7 تای او 13 او 14 دای نو ګوره زبې روشم چې او 7 او 13 او 14 نو ټول ناول ګوره مو پچې کې او ولیکلو او ای او ډبل اف اف پچې او 7 کې صحیح شول نو دا مو چون کې دلته دغه زنه ګوره چې ډریک کم پدې باندې مې اپلای شو چې لون دی رو ډریک کم تر لون دې سار پیری او بیا رائټ طرف له ډریک کم نه موسه به څوشي ټول به دا ټول دیز به موسه دا فیل شي صحیح دو کنه دا موسه اف دیز شي چې او سات درنګ نور هم زپکې ګورم موسه اوس ګوره 13 او 14 دی نو 13 او 14 کې هم دا غا ډیټا کنټرول سی کا او لوړ شدل ته په 13 کې دلته پیسټ کنه ټول کې پیسټ شي صحیح دو بیا دلته اوس ګورو 13 او 14 نه موسه اف دیز دی 20 او 21 د موسه اف دیز دی 27 او 28 د موسه اف دیز دی نو ګورم دا اف دیز کاپی کړل دي دا مې په 20 او 21 کې پیسټ کړل دي او په 27 او 28 کې مې پیسټ کړل صحیح شولا ای موسه اف دیز چې کم دی
په دا ټیبل کې راغله صحیح هاوس څه کوم دا چې کوم کلر د موسره او د ټیکست ارس زدا فارمیټ پرنټر باندې خلم زدا بره په دا ټایټل ډیز باندې اپلای کوم چې موږ سره خخ کوری صحیح شولا دا ام راغله اوس څه کوم اف ډیز خو د موسره غلی زدا یو کالم جوړوم چې باقي کې مولات شي پریزنت ډیز شو کیږي پریزنت P days مطلب present days صحیح شولا او بیا موسر چې کوم د L days مطلب leave days دلته موسر په دې کې شو کیږي او A days مطلب absent days د موسر په دې کې شو کیږي صحیح شولا او off days مطلب په دې کې د موسر off days شو شي صحیح دو نو اوس ګورو off days خا دای مو صدا شولو نو اوس ګورو زیم چې د هر کاز د موسره په د ټول منت کې نه د 1 نو خل تر 30 تاریخ پورې څومره پرزنت ډیز بیا د دې کې شو شي یو کاس لبه مخې مخې لیو ډیز او دارنګي اف ډیز به موته شو کیږي چې په د منت کې ټوټل څوره وي د کاس نو اف ډیز خو د ټول سیم دی خو د لیو پرزنت او ابسنت ډیرو خلکو چینج وي نو زه ګورم رندم انټر کوم ډیټا لکه لیټ سپوز ګورم او پی دی کې انټر کړو پی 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 او مطلب سوري دا ز کنټرول زد کا او تمو څولې کل بلکې دا څه کوم چې زه اوس ویډیو لک پاس کوم او پاس کې دونه بعد بیا زه ریزیوم کوم تر هغه پرې زه دا ټیبل فل کوم چې تاسو ټایم لک بچت شي صحیح نو مو ویډیو پاس کړل ها دا ټیبل مو فل کړل ډیټا پکې نو اوس زه څه کوم چې کنډیشنل فارمیټینګ مو ویلې دی غیب او زه څه کوم دا ټول ډیټا سلیکټ کوم چې څومره د موسره مطلب دا ورکینګ ډیز دی یعنی پریزنت دی یعنی ابسنت دی یعنی پلیو دی اف ډیز هم دی کنډیشنل فارمیټینګ کې زه څه کوم زه وتایم چې هایلایټ کوم ست شي کوم شی هایلایټ کا چې موږ سره دټ کنټینز مطلب چې په هغه کې موږ سره موجوده وي تی شی موجوده وي مو ته ولیکل چې پی صحیح دو نه پی ولا غد مولا هایلایټ کی په څه باندې زو ته چې کسٹم فارمیټ کې د مو خو یو کلر روچات کا کوم کلر روچات کا نو ز فل لا روغنم په فل کې مو ته ویش یاره مولا لټ سپوز داس یو ډیم کلر دا کلر غیلا ورک کوم کا سون لا چې کوم پی دی نو ګوره چې ز اوکی کم پی د مو سره اغه رنګ هایلایټ شو ګوره دا مو اوکی کړو نو مو سره پریزنت ډیز یو رنګ کلر باندې کړل دي او زم چې لیو او ابسنت لبل کلر ورکم نو ګوره اوس مو تاسې وکړلو ته بورا مې بیا سلیکټ کړو کنډیشنل فارمیټینګ لا بیا وروغلم هایلایټس ان رولز کې مو ته ولیکل هایلایټ کته شی دټ ټیکست دټ کنټین مطلب چې هغه کې ټیکست موجوده وي څه ټیکست به کې موجوده وي ابسنت صحیح شولو ابسنت ول لڅو کا زوی ته هم چې کسٹم فارمیټ کې غو کا چې بالکل ریډ کلر مو ته ورکو چې لک صحیح مو سره خوري نو ریډ کلر ماډل ته اپلای کړو دا او اوکی مې کړو صحیح شولو ګوره چې دا مو سره اوکی کړو مو سره چې څومره ابسنت ډیز دی کا سون دی هغه مو سره ریډ کلر کې مارک کړل او زم چې لیو د مو سره کوم دي چې هغه د مو سره کلر شي یعنی مارک شي نو لیو د پرمو د بورا کنډیشنل فارمیټینګ لا لوړ مو هایلایټر لا لوړ مو ته ویل چې هایلایټ کا ټیکست دټ کنټینټ په هغه کې یو ټیکست موجود وي څه ټیکست ال صحیح نو ال ولا زو ته چې لایټ ریډ فل وذ ډارک دادا صحیح شو لازم چې بعد لایټ ریډ دی یو اوکی مې کړل اوس ګوره سنگل کلیک مو کړو نو اوس موږ د ښکیر نه صفه پته لګي چې په دې کې لیو کوم ډیز دی او پریزنت کوم ډیز دی او دارنګ ابسنت کوم ډیز دی او اف ډیز کا تاسو کوم اف ډیز هم کولای شو اف ډیز د پرمو بیا سلیکشن وکړو کنډیشنل فارمیټینګ راوړم هایلایټس رولز راوړم او مو ته سول چې ټیکست دټ کنټینټ هغه کې څوک کوم یو چې هغه کې نه موجوده وي شي او ډبل اف یعنی اف صحیح دی او غیر از دازل داس چل کوم چې جست بارډر دی هغه چین شي نو ګوره ریډ بارډر وته ورکا نو ریډ بارډر دی هغه نه تو شي دا مو اوکی کړل نو ګوره که دلته اوس توشه مې دی نه ریډ بارډر تو دی خو تاسو له صحیح خوري نه نو زه به دا چینج کوم یو بل کلر به دی ته ورکم صحیح شولا نو کنډیشنل فارمیټینګ کې بیا راغلم ټیکست دټ کنټینټ چې هغه کې یو ټیکست موجود وي چې شي او ماغه اف ٹھیک شولا آف کا کیپیٹل لکھے کا اسمال لکھے نو ایشو او دلتا وہ کا چھ ز ٹیکسٹ دے ریڈ شی بس اوکے میں کھڑا دو اوکے میں کھڑا دو نو گرو اس دے موسا ٹیکسٹ دا ریڈ شولو صحیح دو ہاں اس منگ سے کہو لیٹ سپوز دے موسا جمال خان دے نو زب آیا دا سی شمورم چھ پی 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 مطلب دا دمرا دمرا پریزنٹ دے وغیرہ وغیرہ او دارنگے موسا اکرام دے زب دا سی لیو دا چنگی بدا شمورم نو مطلب پا شمورلو بانے دا دیر زیاد تایم آخری نو موسا فارمولا شتا چھ مو دلتا فارمولا اپلائی کوئی فارمولی نا مخی مو گرو دا فارمیٹ چھ کم دے سلیکٹ کلو فارمیٹ پرنٹر بانے میں دا فارمیٹ رو غست لو دلتا میں کلک پریس ونی سو ڈریگ اینڈ ڈراپ میں کر دوں موسا پا دو بانے میں اپلائی شو صحیح دو نو اس پریزنٹ ڈیز کی زف پریزنٹ ڈیز معلوم آم دے چا دے جمال نو زبی وہ تسی شے ودی کم چی ایزی کل تو چوکا ایزی کل تو موتو سلوی لی چی ہر فارمولا ہر فنکشن چی پا ایکسل کے مونگ استعمال ہو آواز بیتی ایزی کل تو سائن کئی نو ایزی کل تو سائن مو وچا ولو زی شے دی کم چی کاؤنٹ اف یعنی وش مورا اف اف مطلب
یو کنڈیشن میں پکے اپلائی کر دو کنڈیشن میں چسنگ اپلائی کو گو چسنگ باڈی یعنی پیرنتھسس واچ ہم چے پیرنتھسس میں سنگ واچ ہو گرا مولا بدی کے دو اپشنز رو لو رینج او بلا کرائیٹیریا صحیح شو رینج مطلب چے رینج سلیکٹ کا کاؤنٹ کا ایتی شاید کنڈیشن سرا کوما ایریا نو زو تیم چے دا کرائیٹیریا گرا دغز نہ مو سلیکشن و گرا تر دغز پر صحیح شو دا کرائیٹیریا مو ور کزا چے دغ جمال خان دا رو دو مو سکن نو دا رو کی دغ ایک تاریخ نو اخلا 30 تاریخ پر جے سومرم پریزنٹ ڈیز دی اوی مو دار کئی څنګه بیر کئی کاما به وچه ګور چې رینج مو څنګه ور کړو بیسې دلته وسه ګور واړه هم د کاما د چې کاما وچو نه کی بو نه مو کاما وچو ولا ګور اس کرایټیریا له دغه ورو کنټرول کرایټیریا مطلب چې کومه کرایټیریا باندې ته کاونټینګ کوي نو مو ډبل کوټس کې وتا کرایټیریا شو کوم ځکه چې کرایټیریا مو سه یا پی د یا ال د یا ای دو نو پی او ال او ای د ټول د موسرا سترنګ ار سی په کمپیوټر فینومینا کې صحیح شو نو مو ډبل کوټس وتا وچو په دې کې مو پی و دی کلو یعنی او بیا مې ډبل کوټس بند کړل هغه نه بعد مې بریکټ بند کړل چې بریکټ مې بند کړل دایمو سه کاونټ فارمولا ولګی دا د بو سو کې د ای 4 نا ګور ای 4 د موسرا دا د ای او 4 نمبر رو یعنی جمال ولا او بیا کولم ساين رینج شو تر اے ایچ 4 پورې نو ګوره اے ایچ د موسا 30 نمبر کولم دی صحیح شو او 4 هم دغه 4 نمبر رو تر دې پورې رینج کې سرچ کا مولاتی شي چې پی پکې موجود دی نو دا په دا ټول باندې سرچ مو چې دی ګوره وال نزی ته خایم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 یعنی 22 پریزنٹ ڈیز دی دا گورا کا انٹر زکم نو مسر 22 دا روغ للو صحیح شولا یعنی د مونسا جمال خان 22 ڈیز پریزنٹ تے پدامند کی یعنی واچو ٹیم نو کڑے اس گورا فائدہ دی تشوا کلٹ سپوز پ 17 تاریخ بونے زدی دخ پسے ال واچو او انٹر کی پریس کم نو گورا د موسا دخ پریزنٹ ڈیز 21 سپیو د ال مارک هم د مو سره وګورو ګوره درنګ کا ابسنت پسې وچوم نو ګوره چې څنګه ای وچوم او انټر کی پریس کم پریزنٹ ډیز به ګوره مو سره 20 شي دغ ټیک ته یعنی په دا طریقه باندې ګوره اوس دغ مو سره پریزنٹ ډیز خای او ای وندا چې اوس کز په ټول باندې دا اپلای کوم نو نور د فارمولې لیکلو ضرورت نشته ګوره چې څنګه ډریک کم مو سره په دې مې اپلای شي چې څومره ډریک زدا لون دې پر روشم په ټول باندې به دا اپلای شي صحیح شولا اوس ګوره مو سره د یو 17 ډیز دی پریزنٹ د 4 17 ډیز دی دلته وګوره د اکرام الله ویله 22 ډیز د موږ سره پریزنٹ ډیز دی په دامیاش کې ټوټل نو ګور اوس 1 2 3 4 5 یعنی 5 ابسنس د 22 نو بوسان وغه موږ سره 17 پریزنٹ ډیز د غروغه درنګ ټول موږ سره وغلی صحیح شو دا اوس د پریزنٹ ډیز د پوره شو زه څه کوم اول دا چې کوم د موږ ایریا دو یعنی دا ډیټا دو دله زیو بارډر ور کوم چې لګ نور هم واضح کورې موږ صدا یم بارډر ور کړلو صحیح اوسې ګورو خزه څه کوم لیو ډیز اوس راوچا ته موږ ګورای دغه موسه لیو یو دی زه به مولا بو څنګه پاته لګی چې د ټیک تو پریزنٹ ډیز خو 20 دی لیو یو څو دی او ابسنت څو دی نو هغه پر به زدل تبیا فارموله ما غرنګ و چوم از ایکوال ټو کاونټ اف ٹیک شول اکاؤنٹ ایف میں کر لو پیرنتھسس میں سٹارٹ کر لو چھ سٹارٹ میں کر لو رینج گوڑی ما غران گے نو رینج بھی زبیا سو کم اے یعنی ای 4 نہ بھی سٹارٹ کم دے دغزی نہ کلک پہ پریس ونی سم تر لاسٹ پورے 30 ڈیز پورے بھی بوزم نو گورا ای 4 نہ اوہرا تر اے ایچ 4 پورے رینج روغ لو کاما بھی وچم یا گنا بعد بھی کرائیٹیریا ور کم نداز لے گورا مو سا کم یو اکاؤنٹ کم لیو ڈیز نو ڈبل کوٹس پہ سٹارٹ کم او ایل بھی پکے وچم او ڈبل کوٹس پہ بند کم او پیرنتھسس میں بند کم چھ بند میں کرو انٹر کی چھ سنگ پریس کم گورا دغ مو سا لیو یو دی وینه ګوره که زدلته بل ال واچم نه مو سره بل دیو کم چینجز روشي زکه چې رینج می اپلای کړه په دا رینج کې چې چیتم چینجز سو کین هغه په دا فارمولا باندې اپلای کیږي زکه چې ای نه وخلا تر ای ایچ پورې رینج د 4 نمبر رو کې مو فارمولا اوس اپلای کړل نو ګوره زدلته کا ال واچم انټر کی پریس کم پریزنٹ ډیز د مو سره 19 شوه او لیو ډیز د مو سره 2 شوه ګوره په دا پدارو کې مون فارمولا نه ته اپلای کړم ګوره که زه دلته ال واچوم جست به د مون سات شي کې پریزنٹ ډیز باندې اثر د غي ورزي کې په دغ زی باندې نازه کړه دلته مون نو اپلای کړی ګوره مو ال دلته واچا ولو 16 به شي پریزنٹ ډیز وینه پریزنٹ ډیز د مون سات 16 شي خو دلته نه ته اپلای نو زه چې په ټولو باندې اپلای کوم دلته بیا ډرګ ان ډراپ کوم الګه په دغ زی کې څنګه مو وکړل او یاد اسم کولای شو چې دلته راشه او ډبل کلیک کړه چې ډبل کلیک کې تر اند پورې به توسا ګوره لوټ شي اوس ګوره مون سات دلته یو کاستای جمال چې کوم تا دای جمال د موسرا لیو بالکل زیرو دی نو ګوره کزه دغه الته په لیست کې جمال پسې ال واچوم نو ګوره لیو به دغه د موسرا دلته 1 شي ګوره انټر کی مې چې څنګه پریس کړلا ګوره جمال پسې موسرا لیو 1 شول وسایدو ها
उस दारंगे एब्सेंट डेज हम तो कैलकुलेट का वाले शुनो एब्सेंट डेज भी मुंसंगे कैलकुलेट का उगरा इज इक्वल टू मा होता वाली कलो काउंट वो इफ कंडीशन स्टार्ट शुड ब्रैकेट से संगे स्टार्ट कम रेंज और ना गोड़ी रेंज उम दग जमाल खान ला मत सोकल दे दग जिना में स्टार्ट कर लो थर थर्टी पूरे में बोत लो यानि दे ए ई फोर ना ओखर थर ए एच फोर पूरे रेंज लोड़ लो कामा भी वो चाहिए कामा वो चाहिए क्राइटेरिया वेर का नो डबल कोट स्टार्ट में कर दो पदे के मो ए वो चावल और डबल कोट्स में बंद कर दो ब्रैकेट में बंद कर दो एंटर की में प्रेस कर ला नो गोरे मुसा एब्सेंट डेज हम दे दगर ओगले यो एब्सेंट कड़ा है वो कदल तजरोशम वो दगजी बोने डबल क्लिक कम नो लोन दे पठोल बोने वे मुसरा अप्लाई शी सही शुला उस गुरु ऑफ डेज का तो ये चे पम्याश के तुमरा दी मुसा टोटल ऑफ डेज नो ऑफ डेज गुरा दो दो चार दो छः दो आठ यानी ऑफ डेज आठ तीन उस गुरा जरूरत है मशा खो बिया तो कैलकुलेट कम नो गुरा काउंट इफ में चेसेंगे वो लिखो ब्रैकेट में स्टार्ट कर लो वो जेम चे पता रेंज के दगो गुरा चे टोटल ऑफ डेज सूरा दी सही शुला ये म्याश तेनो गुरा चे संगे में रेंज वेयर कर लो गोरा रेंज में संगे वेयर को दलते मुसा रोग लो कामा भी हुआ चाहिए जैसे कम द जूम लग वाड़ू के कम चे तोसला हाँ सो रियल तमें ब्रैकेट को लोग कड़े इस खबर आना उदामो कामाम वो चावल वो डबल कोर्स में स्टार्ट कर पर देखे बिजली तो सूरी कम ओ एफ एफ चिदाम में संगे वो चावल डबल कोर्स बंद का वो ब्रैकेट से संगे बंद की एंटर की में प्रेस कर लानो गोरा मुझसे एट ऑफ डेज रोग ले सही शुला उस गोरा मौजूम लग वाडू का एक रलो चे मौसा दा सिल बिल्कुल खोरी का जदल ता डबल क्लिक कम नो गोरा मुझसे टूल बिम ऑफ डेज आठ थी जका चे एवाम याश के टूल लम ऑफ डेज बराबरी यानी हफ्ता वे तोर छुट्टी दो सही दो नो गोरा मौसा दा कैलकुलेट छे वो गोरा का जदल ता उस लोन दे रोशम नो जदल ता دم داسې کولای شم یعنی د هر ورځې پریزنت د هر ورځې لیو او د هر ورځې ابسنت هم ز کالکولیټ کولای شم څنګه ګورل ته مودې کلو پریزنت پی ډیز یعنی پریزنت ډیز او ال ډیز یعنی لیو ډیز او ابسنت ډیز یعنی ای ڈیز یعنی ایبسنٹ ڈیز صحیح دونوں دے ہارے اوریزم تا کالکولیٹ کا ولی جی گورا دا وڈو کی سیل کے چوکا ایز ایکل ٹو ولی کا او کاؤنٹ If watch او بریکٹ سٹارٹ کا چھ سنگے سٹارٹ کی نو زیم چھ دے ایک تاریخ بانے موسا سمرا کا سوان پریزنٹ ہو نو گورا دے دغزی پورے موو چھ داولو نو ٹوٹل دے موسا گورا بیس کا سوان دی پا بیسو کے یو پا لیو گو نو موسا بیدا اونی سر والی کلا بیر والی گورا رینج میں سے سنگے ورکلو دے ای فور نا وخلا تر ای ترائیس پورے ای فور دا دے دے موسا ای ترائیس دا تر دغ رینج پیرے موسا رو غلا کاما چھ سنگے وچا ہم دلتا ڈبل کورٹس کے وچا ہو زبیتا ہے پی ڈیز مولا رو شوکا डबल कोर्स में बंद कर पेरेंथेसिस में शिफ्ट सदा है बंद को एंटर की मुझे संगे प्रेस करा नो गोरा मुसा प्रेजेंट डेज सॉरी प्रेजेंट डेज ना सॉरी प्रेजेंट स्टाफ ठीक तो प्रेजेंट स्टाफ यानी मुसा 19 का सोन मौजूद आदि और दारेंगे लीव स्टाफ चेकुम दे मुसा दे चे पर लीव बोने दिया गा सोरा दिया हम कैलकुलेट का वो स्कोर लीव स्टाफ और दारेंगे एब्सेंट स्टाफ हम मुंह कैलकुलेट का और इशू सॉरी डेज ना खा داشولیو سٹاف و ایبسن سٹاف و پریزن سٹاف نو گورا پریزن یعنی پا ایک تاریخ بانی 19 کا سوان موجود آو یو پا لیو و گورا کازا بلو سرا ایک کم ایبسن کم نو موسا بی پریزن سٹاف کے گورا 18 روشی وینے دا 18 شو تارنگ گورا لیو سٹاف ہم تکاو لیشی is equal to count count او اف و بریکٹ سٹارٹ رینج ویر کا نو گورا رینج و ماغا دغلا یولا وکا بیا بی پا طولو بانے اپلائی کو سیش والا گورا یولا میں دا وکردو کاما میں وچا ولو ڈبل کورٹس کی میں ایل وچا ولو و ڈبل کورٹس کی میں باند کردو و بریکٹ میں باند کردو انٹر کی میں پریس کردو نو گورا موسا یو لیو دائی ٹک شوالا نو لیو چنگی یو دائی دے موسا پا دا وریز بانے اسو گورا دا یو دائی کا شیر زدل تا بل وچا ہم نو گورا موسا پا دا دے بانے یعنی ایک طریق بانے دو لیو بی بی بیا سیش گورا لیو ہم دو شوالا پریزن سٹاف ہم دے موسرا دو شوال ایبسن سٹاف نن چورا دائی پا ایک طریق نو گورا is equal to count if ٹھیک تو ادا بریکٹ سٹارٹ چھ بریکٹ سٹارٹ کو گورا رینج دینا غوڑی نو رینج گورا بیائی دغزینا ہو سٹارٹ کرلو پتا اور اس بانے ایبسنٹ سورا یا غاوی موسا کالکولیٹ کی گورا کاما میں چھ سنگے واشا ورہ ڈبل کورٹس کے مو اے بند کرلا یعنی کاؤنٹ ایف یعنی کاؤنٹ کرلا آکا سون چھ اے پکے موجود آئی پتا رینج کے صحیح دو نو انٹر کی میں چھ سنگے پریس کرلا گورا دے ایبسنٹ والا دے موسا یاو دے صحیح دو دارانگ گورا کا اے پا بل پسے واشا ہم نے موسا پہ ایبسنٹ دوا شی و لیوم دوا و سولا پریزنٹ اس پر ٹول بانے زکا دائی پلائی کاؤم نو گورا دا رینج دا سی بوت لایشی تر دغزی پیره صحیح شولا چه دامه چنگ بوت للو پا طول بانه اپلای شو صحیح دو گورا پا دا یعنی پا آخیر تر تاریخ بانه چه کم دای اپریل بانه موسا سولا ستاف پریزنٹ وو لارانی که دا فرمولا تا اپلای که گورا اس ما چو کلل دبل کلک مکلو دلتا نه اپلای کیگی کنٹرول زیڈ مکلو صحیح دو دا دبل کلک فرمولا دا موسا داون کی اپلای کیگی پا رائٹ کی نه اپلای کیگی رائٹ کی بچه که ڈاریک پی پخپلا بانده ڈریک کئی مو دای ڈریک کلو مو دای دامن ڈریک کلو نو گورا تا سسرا دی هاری هاری وریزی
پریزنٹ او لیو او ابسنٹ کسان هم راغلو او که منتلی گوری موسا منتلی دا راغلو صحیح شولا یعنی او بلدائش دا دغزی پوری دا طول مرچ که یو زلی با مرچ کلک که ان مرچ بیشی دو برا بکلک که مرچ بیشی نو سنترلائز شو نو اوز گتو سوی مون دا تندنس شیطو گرو نو انتهایی زبردست موسا مطلب دا شوش ولو و جور شولو اوز گتو سوی دا چوکوی چی یرا مطلب دا سه چالو کا چه ده اپریل نه ده مئی کا ده موسرا سیدو نو جست امداغا دل تا چو کا ده شیٹ بونه چینج کا دل تا ہودی کا اپریل ٹک شولو او 2019 او تو سونا امداغا غوڑی چه یرا مئی ده پورا موکنو دای دغزینا کنٹرول سی کوپی کا یو بل شیٹ بیتا جوڑ کا او دل تا کنٹرول وی کا چه چنگی کنٹرول وی کے پیسٹ کے گورا تو سا دل تا آپشنز رو گلو گورا کا زدہ زوم لگوارو کا ایکم چه چنگی مودا گورا کنٹرول وی کردو دلتا گورا کنٹرول زیڈ کا اومی او چھ گورا ست سنگے کنٹرول زیڈ میں بیا کردو زیڈ چھ کلا دا زوم خاتم شیز لگ زوم وڑو کئی کا اوم گورا زوم مویا والنا وڑو کئی کردو وڑو کئی میں کردو گورا ست دلتا ست سنگے دا پیسٹ کم دا موسا آپشنز رو گلو دلتا دا بینے کنٹرول کا پا کمہ طریقہ مطلب پیسٹ کا پا کمہ طریقہ پیسٹ کا دلتا تو سا دیر آپشنز دی سپیشل آپشنز دی فارمولا دیم وی ٹک شو فارمولا اینڈ نمبرز فارمیٹنگ دا ارت دی وی او کیپ سورس فارمیٹنگ اونلی مطلب دا دی وی او دا دی وی او دیکھ چھ گورا کیپ سورس کالم ویڈتھ دا دیم دی مونسرا وی مطلب چھ تی چنگ اپلائی کای اگر ان کور چھ گورا کز دا ویڈتھ کم نو مونسا چھ کم سٹائل دا غزیو دا ٹول سٹائل بہ دغلا اپلائی ش وینے او ما سٹائل دی مونسا روغلو کز زوم وخی جام نو مونسا او ما سٹائل کے دا روغلو کاپی سید او گورا کز دل تا کلک کم نو مونسا فارمولی ارت سر غلی دی جس دل تا بہ چو کی اپریل بزو بونے بہ دل تا مئی ودی کے صحیح شولا او دلتا شیٹ لابی مئی ویر کے مئی 2019 مئی 2019 او کاسی میں سول بیائی جون جولائی کئی نمدہ طریقہ بانے بے کوپی کے تو سرہ بے روشی پا دیکھے بے چوکی گورا دینا ٹھولا ڈیٹا دینا ٹھولا ڈیٹا دا دغزی والا فارمولو نای لوا ڈیلیٹ کا چھے ڈیلیٹ کی گورا مونسا فارمولو کے آرس زیرو زیرو رو گلو فارمیٹنگ تو سرہ پوتے شو آسی میں سول جمال پا ایک طریق بانے ایبسنٹ تا انو گورا چھے اے او چھے پسے دے مونسا پا ایبسنٹ ڈیس کی گورا یو راغللو صحیح شولو او غدارنګي پسې زه غو چوم لټ سپوز پی پریزنت نو ګوره په پریزنت ډیس کې د موسرا یو راغلو خو چون کې فارمیټینګ چې کوم د موږ د فارمیټینګ اپلای نشو نو سبو کې فارمیټینګ د بولاتې د غزینه بیا ورستای شي اول څوک کلیئر رول نه څوک کلیئر انټایر شیټ کا یا کلیئر سلیکټډ سیل کا ا دې نه به څوک کې فارمیټینګ به ختم کی او دوباره څوک کنډیشنل فارمیټینګ کې هایلایټ لروشا او ټیکست دټ کنټین یعنی موږ لاغه ریټ کا چې کوم کې ا موجوده وي ای ریټ کړو دانګي پی پورام کو د ال د پورام کو صحیح شولا یعنی په دا طریقه باندې تاسو اټینډنس شیټس خو خوله جوړولې شو د روخ کول د پورا صحیح امید لرم چې تاسو ویډیو خو خوشی وي که خو خم ویو کنه مې نو به لایک او خو مخو زکه چې ډیر وخت بعد ته راغلم او چینل سبسکرایب کو دی او دوسرے شیر کو دې سره سب در حسین تاسو نه اجازه غوړي په لام سپورم الله حافظ.